منمم تاسو چې نن دا کم کار وکړو واقعي چې دا قشان دې دسته کې موږ له کار کول پکار دي ګلاب کاکا ته اطلاع کول غواړي چې اوس ګلابې د خپلو بچو د خلاصي لپاره دسته کې ځان راورسي بوس دا ګلاب کاکا لور نه دا ګلاب کاکا کوروالی او حزمریا تا ته جوړې پته نشته که دا ګلاب زوی دی او که کوروالی دی سر زمنگ اس لین دین نشتا زمنگ پل میشن سر کار دی پل میشن سر تر سول دی تو دسته کی گلاب تا رنگ ورکا چیز وطر دو حبری اوکم ٹک تا باس جنید موری وزا جنید موری راشا کانا مالی جنید بچی خدای پاک سو شده خلک جنیدا جنید موری ہیلو گلابیا بہت سارا خبر ہوگا ہیلو نہ نہ گلابا ایس غم کوا ستا بچی ستا کور کی نہیں دی ستا بچی او ستا کور والا زمون په حراست کې دي کدا څه قسم کا مخال توب دیو که یا سو خيار توب دیو که اوس په ګلاب ځان را رسي او ډیر دسته کې گلاب کاکا ډیر چغه موا ډیر چغه مو استا جنید بچی او استا کور والا ټول هم خپوز دی او کته دا څه قسم چغه وې نو د دې د مرګ سیموار به صرف او صرف دی نه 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 اسلام نه چې تاسو څه وایي دا غو منم ها گلاب کاکا ته خپل بچنګی د پاره څه کولې چې دا غو د خپل ځانم قربانول شم څه چې تاسو وایي هغه کومه نو بیا خو ډیر اسانه شو گلاب کاکا چې ته داغه د پاره ځان قربانول شي نو ته داغه د پاره وینم ته یو لشي نه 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 تاسو غلط کار ته ما مکوې گلاب کاکا ته تاسو نه سمېږي واخ واشه لګا هرڅه ته زه تیار یم هرڅه ته زه تیار یم تیار یم هغه بکوم جانین بیک راواله ټیک تا بوس او گلاب کاکا زان را تا دیر اخیار مجولاوا چی دیکی عرص دی چی تا تا منگ سویری تبخا کار اوکی تا سی کار باوکی زیکنا عرص تا تیاریم چی تا سوائی آقا کن عرص تا خوزما بچو تا سوائی دا خودی پارا زوا تا سم نویم خوچ پنی مگنٹا کی تدا کار اوکی او واپس منگ لدل تا زان راو رسوا سیدہ سیدہ بالکل ہاں دا ریموٹ واخلا او چې څنګه ته دا کېږ دی هلته دا بټن به ووهي ټیک ته ما دا هر څه منظور دي ستاسو زر راځه شا داسه زه پزر کاله کې نشم کولی چې د خپل یو بچی د پاره بس بلا مین دي جروم بلا پلاران بجروم او نه د خپل اسلام سر ای شرم داسې نشم کولی د خپل اسلام دشمن نشم جوړی دی نشم جوړی دی نو د دې د مرګ سیموار په صرف او صرف دی اسلام نه چې تاسو څه وایي دا غمنم ګلاب کاکا تا
ته د خپل بچنګي د پاره څه کولی شي؟ دا دې غلط کار تمام کړم، هر څه ته تیار یم. میلما ته داسې ولې پریشان یې؟ قاری صاحب څه داسې وظیفه راله راکړه چې زما دا مشکل پرې حل شي، چې خدای پاک مې له دې عذاب نه وباسي. ښه، ورشه او یو دوه رکعته نفل وکړه او الله پاک ته وژاړه او د الله پاک نه وغواړه، خدای پاک به دې مشکل حل کړي. ټیک ده قاری صاحب، هم دغه شان دې کوم. یا اللہ تمہیں مجھے خدایا تمہیں غیبی امداد کی، خدایا تمہیں مدد کی. حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ. باس اگر سڑی خوڑے ارزیاں ٹیم والا واز مریا تا تا خوپتا دا چی دا بل وینا تو یول دا دیر گران کار دی او دا دیر سخت مشن دی. منگ برا روان میشن دا هاگی کلی آقا زوان باندی وی خبلر وسچی نیغ نیخ که دو. بوس ارا دوایا چی میشن کم تیر شی دا وارا با پریک دواو کنا و جانی تا تا خوبتا دا چی زمانگ دا مخ که پشان تبا او ما غی صاحب کتابی دا ما شمان او گلاب دا با ام دل تا ختمو چی دا خبر ام دل تا پاسی شی. کانو چپو هغه دی ګلاب راو. ولی ګلاب کاکا نه خو مونږ د بم اواز واورېده او نه مونږه د ماشومانو چغې واورېدې، ولی په زړه کې دې ترس راغلو؟ سو ای د خدای ظالمانو، د خدای د قهر نه ویریږې. په هغه مدرسه کې خو واړه واړه ماشومان زما د بچی په شان هغې علم کو سبق وي، غټ غټ عالمانو پکې، هغې کې زمونږ د الله نوم اخیستی کېدو. د دې کار نه منی شي، مه کوه داسې، د الله د قهر ویریږې، ستاسو به هم داسې واړه واړه بچي. ګلابه لکه ته داسې نه پوهېږې، ته داسې بالکل نه پوهېږې. اوس به د دې بچي جنازه په خپله اوچته کې مرګ به ووینه. ای صاحبا تاسو بېسه ختموې، زما د وطن نه او زما د اسلام نه زما بچي او زما ځان قربان شه. الله اکبر. خلقت دا خالق تو ہر ایک دا اے رازق تو سب تعریف دلائق تو.